Drăguț de cuvântul o salamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Ila la rama ce rog jurului, nu-n razul de nahamdul ghidi zic, sau rama barha, mustachimul hat harakatuna din. Mustachimul hat harakat, da, se tari cu... Și da, harakatuna din ce mutaharik, ce s-a împăcă, pal mustachim musib na bădă. Harakatuna din ce mutaharik, ce s-a împăcă, pal musib na bădă. Ia harakatuna din ce mutaharik, ce s-a musib, یالونه پکې مستقیم خط وی دی دا مستقیم الخط حرکتونه وی دی کله چې یو جسم د مستقیم خط په امتداد باندې روان وي مستقیم نو جسم خپل لوری نه بدلوي دی حرکتونه دا مستقیم الخط حرکتونه وی خار حرکتونه چې متحرک جسم پکې خپل لوری نه بدلوي دی جسم د حرکت مسیر مستقیم خط وی مستقیم الخط حرکتونه بدل کیږي مستقیم الخط حرکتونه مثالونه لکه د لمر د وړانګو حرکت یو مستقیم الخط حرکتونه یا په یو مستقیم اجازه باندې د یو موټر حرکت مستقیم خط حرکت دی د لمر وړانګې خپل لوری نه بدلوي او مستقیم اجازه باندې چې موټر روان وي هم مستقیم خط په امتداد روان وي په عمومي ډول سره مستقیم خط حرکتونه چې دي دا په دوه ډوله دي مستقیم خط حرکتونه په دوه ډوله دي چې یو ته یې منظم مستقیم خط حرکتونه وایي بلې منظم مستقیم خط حرکتونه او دوهم ته یې غیر منظم مستقیم الخط حرکتونه وایي منظم مستقیم الخط حرکتونه او غیر منظم مستقیم الخط حرکتونه زموږ او تاسو موضوع دا حرکتونه دي منظم مستقیم الخط حرکتونه له هغو حرکتونو څخه عبارت دي چې متحرک جسم پکې په مساوي وختونو کې مساوي فاصله وي طی کوي خاو حرکتونه چې متحرک جسم پکې په مساوي وختونو کې مساوي فاصله طی کوي منظم مستقیم الخط حرکتونه بلل کیږي یعنی کدی حرکتونو کې یو جسم دوه متره فاصله په یوه ثانیه کې طی کوي نو څلور به په دوو ثانیو کې طی کوي شپږ به په درېو ثانیو کې داسې منظم ډول سره روان وي دې حرکتونو ځانګړتیا په لاندې ډول دي دا حرکتونو د حرکت معادله چې ده دا نظر وخته لومړۍ درجه باندې ده ایکس مساوي کېږي وي ضربي دي یعنې دلته د ټیټ باندې یو دی د حرکت معادله یې نظر وخته لومړۍ درجه تابع ده ایکس معنی فاصله وي معنی سرعت ټي معنی وخت نو د حرکت معادله یې نظر وخته لومړۍ درجه تابع ده یا خطی تابع ده داسې هم ویلی شي او د دې حرکتونو د ایکس او ټي ګراف دی د ایکس او ټي ایکس معنی فاصله ټي معنی وخت دا ګراف چې دی دا یو مستقیم خط دی یو مستقیم خط دی او د وی ټي ګراف یعنی د سرعت او وخت ګراف چې دی دا د ایکس یا د وخت له محور سره موازی دی د وخت یا ایکس له محور سره موازی دی نو دا د دې حرکتونو مشخصات معادله یې نظر وخت لومړۍ درجه تابع ده د ایکس ټي ګراف یې مستقیم خط دی او د وی ټي ګراف یې د وو ایکس یا د وخت له محور سره موازی دی او تاسو د دې حرکتونو تعجیل چې دی هغه صفر دی یعنې دا حرکتونه تعجیل لرونکي نه دي ځکه تعجیل هغه وخت رامنځته کیږي کله چې د جسم لوری بدل شي یا د جسم سرعت کې تغییر راشي نو دلته سرعت ثابت دی نه سرعت کې بدلون راځي او نه جسم لوری بدلوي ځکه مستقیم الخط حرکتونه دي ځکه دا شیان د دې حرکتونو لپاره تعجیل چې دی دا صفر دی منظم مستقیم الخط حرکتونه مې انشاءالله وپېژندل او چې دا هغه حرکتونه دي چې متحرک جسم په مساوي وختونو کې مساوي فاصلې طی کوي د حرکت معادله یې نظر وخت لومړۍ درجه تابع ده د ایکس ټي یعنې د فاصلې او وخت ګراف یې مستقیم خط دی او د وی ټي ګراف یې د ایکس له محور سره موازي دی او تعجیل یې صفر دی دا شیان تاسو وپېژندل اوس راځو زه یو مثال تاسو په یو مثال کې زه تاسو ته څرګندوم چې آیا د دې حرکتونو ګراف رښتیا یو د ایکس ټي ګرام یو مستقیم خط او د وی ټي ګرام د ایکس له محور سره موازي دی او کنه وایي چې مثال کې داسې وایي چې مثال د یو جسم د حرکت معادله ایکس مساوي کیږي دوه ټي ده د ایکس ټي او وی ټي ګرامونه یې رسم کړي رسم کړو نو راځو دا د ایکس ټي او وی ټي ګرافونه رسمو
کومکه دی ګراف رسمول نزد دی کی ماتو دی پاره یو جدول جوړو دا سه جدول جوړو مون درې ډول کی ماتو یو دی ټیک ماتو نه او بعد دی وی کی ماتو نه دی او مندا شان دی ایکس کی ماتو نه پر ازو لمړنی کی ماتو نه چې دی دا مون ایکس دی دویم کی ماتو نه چې دی دا وخت یا کی دی او دریم کی ماتو نه چې دی دا سرعت ده نو زه راځم یو څو یو با دې کې مګونه ورکړو اول راځو چې مون x صفر کله چې x صفر شي کوم معادله دا که څنګه سره ولرو چې x مساوي کیږي 2 ضرب دي اوس چې کله چې صفر شو دا به صفر نه کې x هم صفر شو کله چې صاحب دا وسره چې یو سکند شي یعنی په وخت ثانیا سره دا اندازه کوي په سره په متر سره کوي سره په متر پر سکند شي کله چې وخت یو ثانیا شي یو په دوه کې دوه په سره راځي شي 2 metri. Când ați văzut 3 sani și 3 vădătă văză, că e 3 cu 2 șpani metri, pasărată și 1 metri. O surată la dată. Surată nu-mi dați spără, păi dacă o ce e pasărată, dacă simt părua. Surată va simt se părte, nu dacă de aici sunt. Doa ce vreau bani, dacă simt și 2, la o șpăr ce cu 3 bani, dacă simt și 2, că dați mult chimătuna, o fiind 2 toată la surată de surată. Surată să abete. O zără de la dată, chimătuna dată, dacă o dic, o zic cum, یو جد وقت که رجوع رو کنیم تاسو دی ایکس که مادله رسم مونه ایکس فاصله تو دیمی کور سره کنیم او وقت تو دیمی کور سره کنیم ایکس صفر دی بیه هم صفر دی ایکس هم یو که مات ور کنیم دی اگر اکی تا دی دو که مات اکسته دی یو دو داز دی سره نکنم کلام چه دی تا دو که مات ور کنیم دی دری که مات دری که مات کچ کلا ور کنیم دی دری که مات دلته مدریو زکړی دې شپږ کې ماته شو دا سره نکړو اوس کچې دا ګرات موږ رسم کو دا یو مستقیم خط د x دی ګرات یو مستقیم خط شو تاسو ته اوس کچې راشو د دې ویټ ګرات رسم کو یعنی د فاصله ا دی ویټ یعنی نو وخت او سرعت ګرات t په ثانیه او وی سرعت متر پر سکند تاسو وګورئ که وخت هر څومره تغییر کړی دی سرعت هماغه دوه دی نو موږ وایو چې که چیرې ټي یو ثانیه وي سرعت به دوه وي او که دوه ثانیې بیا به هم سرعت دوه وي که درې ثانیې بیا به هم سرعت دوه وي نو دا میکور تغییر نه کوي د ویټي ګرا تاسو وینئ چې د وخت له میکور یا د ایس له میکور سره موازي دی نو په دې ډول سره دا حرکتونه لپاره دا مو مشخصات وویل چې دا هغه حرکتونه دي چې متحرک جسم پکې خپل لوری نه بدلوي د ایکس ټي معادله یې تاسو وینئ لومړی درجه تابع درجه ورته تاجل یې صفر دی اوس تاجل د تاسو ته پیدا کوم تاجل دته صفر دی تاجل نشته فکر کوي ورته بیا په ورو سیمپل کې په دې باندې پوه شو نو په دې ډول سره دا هغه حرکتونه دي چې موږ یې ګراف د ایکس ټي ګراف کوم سره کې خاط او د وی ټي ګراف د ایکس له میخوار یا د وخت له میخوار سره موازي دي نو په دې ډول دا حرکتونه مطالعه کیږي ښه نو د نن ورځې درس څلورمه برخه په همدې ځای پای ته رسېږي تر راتلونکي درس باندې